جنت ته د داخلېدلو یو بهترین سبب تقوا ده. تقوا دې ته وایي چې سړی د الله حکمونه مني او د څه نه چې الله موږ او تاسو منع کړي د هغې نه منع شو. د الله حکمونه منل او د ګناهونو نه صبرېدل دې ته تقوا وایي. په دې سړی جنت ته داخلېږي. قرآن کریم کې الله دا خبر ورکړی دی، فرمایي ولو ان اهل الكتاب آمنوا واتقوا لكفرنا عنهم سيئاتهم ولادخلناهم جنات النعیم. که چېرته دې کتاب والو ایمان راوړی او تقوا یې کړی وی، ما به ټول ګناهونه رجولی وی او د نعمتونو جنت ته به مې داخل کړی وی. بل آیت کې الله فرمایي تلک الجنة التي نورث من عبادنا من كان تقیا. دا هغه جنت دی چې موږ په میراث کې هغه بندګانو ته ورکو چې هغوی تقواداري. د رسول الله صلی الله علیه وسلم نم پوښتنه وشوه چې یا رسول الله دا څه شی دی چې اکثر انسانان جنت ته داخلوي؟ هغه وفرمیل تقوی الله وحسن الخلق. دو څیزونه دي چې ډېر انسانان د هغې په وجه جنت ته داخلیږي، یو تقوا او دویم ښایسته اخلاق.